تن مزدا کسو کی تیری دلی جانا نا دست سستا کلیوان وائی جانا نا دست سستا کلیوان وائی وندن مزدا کسو کی تیری دلی جانا نا دست سستا کلیوان وائی جانا نا دست سستا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قدر من أوريدونكو دجوان دلاري دخبروني منوالو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ستاسو روغتیا او خوشحالی د پاک رب نه غواړم په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې پر تن ولرئ او خوشحالی مو په برخه وي دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم زموږ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم د زړه ساتنه او د زړه پالنه درنو اوریدونکو د قیامت په ورځ د خلکو ناکراری په داسې حال کې تصور کړئ چې د حساب په تمه به 50,000 کاله ولاړ وي او بیا به آوازونه وکړي چې زموږ رب چیرته دی چې زموږ سره حساب وکړي خو هیڅوک به د احوال پوښتنه ونه کړي بیا به آوازونه کوي چې ای پرښتو تاسو چیرته یاست موږ ټول هغې ورځې ته د سم چمتووالي د نه لرلو له امله په اندېښنه کې یو نو په دې صورت کې بیا د قیامت په میدان کې خپل حالت ځان ته انځور کړئ خلک به وایي چې زموږ رب چیرته دی چې زموږ سره حساب وکړي ای ملائکو تاسو چیرته یاست ای پرښتو تاسو چیرته یاست څوک به زموږ پوښتنه وکړي زموږ رب چیرته دی چې موږ ته یوازې یو نظر وکړي د هغه نظر زموږ لپاره رحمت دی اوس هغه صحنه انځور کړئ چې خلک به د نبیانو په لور هجوم ایسي له یوه نبی نه بل ته او له هغه نه بل ته او د هغه نه بل ته به روان وي هغه تصور کړه چې ټول خلک به حضرت آدم علیه الصلاة والسلام ته ور روان وي او حضرت آدم علیه الصلاة والسلام ته به ووایي ای آدم خپل رب ته زموږ شفاعت وکړه تر څو زموږ سره حساب پیل کړي آدم علیه الصلاة والسلام به په ځواب کې ووایي زه خپله که من په دنیا کې ویره ولرو او رښتینې مؤمنان له ځانونو څخه جوړ کړو نو د قیامت ورځ به لکه د دوو رکتونو لمانځه په څیر راباندې تیره شي خو که من ګنهګار اوسو سرغړوونکي اوسو له الله رب العزت نه ونه ډار شو په زړونو کې هغه ویره چې موږ خشیت اوبله هغه ونه لرو که په دنیا کې له الله نه غافله اوسو هغه وخت به همدغه درد او رنځ وګالو نرازی چې په دنیا کې د ځان نه رښتینې مؤمنان جوړ کړو په دنیا کې د الله رب العزت د اوامرو او د احکامو پابند شو د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د سنتو پابند شو تر څو چې هغه ورځ زموږ رب په موږ باندې آسانه کړي نو آدم علیه الصلاة والسلام به ورته وایي زه خپله نن الله رب العزت په بېساري توګه په قهر دی زه نشم کولی چې دغه کار وکړم ما د هغې ونې میوه خوړلی چې الله ربالعزت زه ترې منع کړی وم زه ستاسو شفاعت نشم کولی آدم علیه الصلاة والسلام به ورته ووایي چې تاسو نوح علیه الصلاة والسلام ته ورشئ بیا به دا ټول خلک نوح علیه الصلاة والسلام ته ورشي او نوح علیه الصلاة والسلام ته به ووایي ای نوح علیه السلام خپل رب ته زموږ شفاعت وکړه چې حساب پیل کړي نوح علیه الصلاة والسلام به ووایي زه خپله نن الله رب العزت په بېسارې توګه په قهر دی زه نشم کولی چې دغه کار وکړم تاسو حضرت ابراهیم خلیل الله ته ورشئ
بیا به دا ټول خلک حضرت ابراهیم علیه الصلات والسلام ته ورشي، او حضرت ابراهیم علیه الصلات والسلام ته به ووایي چې ته زموږ شفاعت وکړه چې الله زموږ سره حساب پیل کړي. ابراهیم علیه الصلات والسلام به هم ورته ووایي چې زه خپله نن الله په بېسارې توګه په قهر دی، زه نشم کولی چې دغه کار وکړم، ما درې ځله په ظاهري توګه دروغ ویلي. کله چې حضرت ابراهیم علیه الصلات والسلام د مشرکینو ټول بوتان مات کړل، نو چې کله هغوی راغلل پوښتنه یې وکړه چې دا بوتان چا مات کړي، حضرت ابراهیم علیه الصلات والسلام هغه تبرګی د غټ بوت په غاړه کې اچولی، ورته ویلی قال بل فعله کبیرهم هذا، دا کار دغه لوی بوت کړی دی. همدارنګه چې کله حضرت ابراهیم علیه الصلات والسلام میلې ته بوه او دعوت یې ورکه، نو حضرت ابراهیم علیه السلام ورته ویلې انی سقیم، زه ناخوښه او ناروغ یم. او کله چې خپله میرمن د خپلې خور په نامه معرفي کړه، د حدیث په بخاری او په مسلم کې موجود دی، حضرت ابراهیم علیه الصلات والسلام هغه وخت دا خبرې د دې لپاره کړې وې چې کفارو ته لاره وښیي، خو نن بیا هم خپلو دغو خبرو ته په اندېښنه کې و چې ابراهیم علیه الصلات والسلام له خپلو دغو دریو تدابیرو څخه په اندېښنه کې وي، نو د هغو خلکو به څه حال وي چې هره ورځ زرګونه دروغ وایي او بیا دا هم ورپسې وایي چې په دروغو کې مصلحت و. خلک به بیا حضرت موسی علیه الصلات والسلام ته ورشي او حضرت موسی علیه الصلات والسلام ته به ووایي چې ای موسی علیه السلام خپل رب ته زموږ شفاعت وکړه چې حساب پیل کړي، زموږ سره حساب وکړي. حضرت موسی علیه الصلات والسلام به ورته ووایي زه خپله نن الله رب العزت په بېسارې توګه په قهر دی، زه نشم کولی دا کار وکړم، ما یو کس وژلی دی. حضرت موسی علیه الصلات والسلام به ورته ووایي چې تاسو حضرت عیسی علیه الصلات والسلام ته ورشئ. بیا به ټول خلق حضرت عیسی علیه الصلات والسلام ته ورشي او هغه ته به ووایي چې عیسی روح الله خپل رب ته زموږ شکړه چې حساب پیل کړي. حضرت عیسی علیه الصلات والسلام به ووایي زه خپله نن الله په بېسارې توګه په قهر دی، زه نشم کولی چې دغه کار وکړم، خو هغه به د هیڅ ګناه یادونه ونه کړي او وبه وایي تاسې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ورشئ. هغه زموږ غمخوار دی، محمد رسول الله زموږ استاسو شفاعت د الله په حضور کې کوي. نن وګوره چې څومره دې د رسول الله په لارښوونو عمل کړی، څومره دې د محمد رسول الله په سنتو عمل کړی. بیا به خلک زموږ محبوب سرور کائنات محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ورشي او هغه ته به ووایي اې د الله رسوله خپل رب ته زموږ شفاعت وکړه چې خپل حساب پیل کړي. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم به ووایي چې دا زما کار دی، دا زما کار دی. بیا به ورشي تر عرش لاندې به ودرېږي او الله رب العزت به په بېلابېلو نومونو او صفتونو یاد کړي او داسې ستاینه به د الله رب العزت وکړي چې مخکې له هغه به یې هیچا هم داسې ستاینه نه وي کړې. بیا به لوی مولا محمد رسول الله ته وفرمایي ای محمده خپل سر پورته کړه او هر څه چې غواړي هغه به تا ته درکړی شي. رسول الله ستا لپاره اوښکې تویوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل لاسونه الله ته پورته کړي، ژاړي، ستا شفاعت کوي. تا څومره د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په سنتو عمل کړی او څومره په بدعت کې اخته یې، الله به رسول الله ته ووایي چې خپل سر پورته کړه او هر څه چې غواړي هغه به تا ته درکړی شي. شفاعت وکړه چې ستا شفاعت قبلیږي، په دې توګه به د خلکو شفاعت وکړي او الله رب العزت به حساب د خپلو بندگانو سره شروع کړي. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایي بیا به شفاعت وکړم او یو ټاکلی شمیر خلک به زما په اختیار کې پاتې شي.
هغوی به جنت ته بوزم، بیا به راشم او او به ګورم چې الله پاک هماغه کار کړی، بیا به شفاعت وکړم او د یو ټاکلي شمیر خلکو اختیار به راکړی شي، بیا به هغوی هم جنت ته بوزم، بیا به د څلورم ځل لپاره راشم او او به وایم په اور کې نور هیڅوک هم نه دي پاتې مګر هغه کسان چې د قرآن په حکم پکې ساتل شوي دي او همیشنی اور ورته لیکل شوی دی، چې هغه مشرکین او کفار دي. ټول مسلمانان به د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په شفاعت جنت ته ننوځي. اوس مو ولیدل درنو اوریدونکو چې د عذاب په منځ کې رحمت څنګه وي، نو په دنیا کې له الله څخه وډار شئ او له دنیا څخه پاک او خالص ووزئ. اوس نو ځان په هغه حالت کې تصور کړئ چې حساب پیل شوی، په کلکه او څرګنده توګه به د عملونو حساب پیل شي، محاسبه به د دوزخ په راوړلو سره پیل شي او هغه به د خلکو په مخ کې کیښودل شي، لکه چې الله رب العزت په سورت فجر کې فرمایي: وجیء یومئذ بجهنم یومئذ یتذکر الانسان وانا له الذکرا. الله فرمایي او دوزخ به په هغه ورځ مخامخ راوستل شي، په هغه ورځ به انسان او پوهیږي او په هغه وخت کې د هغه د پوهیدو څه ګټه ده. همدارنګه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي په ورځ د قیامت به دوزخ په اویا زره مهارونو کې راوړل شي چې هر مهار به یې اویا زره ملایکو نیولی وي. معنا دا چې د دوزخ لیږدونکو په رښتو شمیره څلور میلیارده او نه سوه میلیونه ده چې دوزخ به د انسانانو لپاره راوړي. کله چې له لرې څخه دوزخ راوړل کیږي، الله رب العزت د منظرې په اړه وایي، لکه په سورت فرقان کې چې الله فرمایي: اذا رأتهم من مکان بعید سمعوا لها تغیزا و زفیرا. هغه اور چې کله له لرې څخه دوی وویني، نو دوی به د هغه د غذاب او تاو غږونه واوري. آیا قهر او غضب هم غږ لري؟ هو، د دوزخ د قهر او غضب غږ به هم له لرې څخه واورېدلی شي. یا الله، چې دا ورځ به څنګه ورځ وي؟ وایي: ای خلکو، بیا ووایئ موږ باید په دې دنیا کې له الله نه وویرېږو او که نه. الله ربالعزت په سورت شورا کې فرمایي: ومن یدل الله فما له من ولی من بعده وترى الظالمين لما رأوا العذاب يقولون هل إلى مرد من سبيل وتراهم يعرضون عليها خاشعين من الذل ينظرون من طرف خفي وقال الذين آمنوا إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا إن الظالمين في عذاب مقيم. الله تسوك بغمراهي كورو غرزوي له الله رب العزت نه وروسته هیڅوک د هغه متوجه کوونکی خواخوږی نشته. ته به ووینې چې دغه ظالمان چې کله د الله عذاب وګوري، نو او به وایي: آیا اوس د بیرته ستنېدو لپاره کومه لار شته؟ او ته به ووینې چې دوی کله دوزخ ته راوستل شي، نو خواري وهلي سرکوزي به روان وي او هغه ته به د نظر په او د سترګو په کنجونو سره غلی غلی ګوري. په هغه وخت کې به هغه کسان چې ایمان را وړی و، هغوی به ووایي چې په رښتیا سره اصلي زیانمن هغه کسان دي چې هغوی د قیامت په نننۍ ورځ کې خپل ځانونه او خپل اړوند کسان په زیان کې واچول. خبردار اوسئ، ظالمان به په همیشني عذاب کې وي. الا ان الظالمین فی عذاب مقیم. د دوزخ مازی لیدو سره به ټول انسانان په ګنډو شي. الله رب العزت په سورت جاسیه کې فرمایي: وترا کل امت جاسیه. پر هغه وخت کې به ته هره ډله پر زنګنونو باندې پراته وګوري، خو پیغمبران به ولاړ وي او په یو غږ به وایي: ای زمونږ ربه، موږ له تا نه ژغورنه او نجات موندنه غواړو. ای زمونږ پروردګاره، له تا نه ژغورنه او خلاصېدنه غواړو. هغه وخت به تاسو چیرته او څه به کوی؟ تاسو به چیرته یی څه به کوی؟ الله رب العزت په سورت انبیا کې فرمایي: ان الذین سبقت لهم من الحسنی اولئک عنها مبعدون
لا يسمعون حسيسها وهم في مشتهت أنفسهم خالدون لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون الله ويباتش والحق خلق چې د هغو لپاره زموږ له پلوه د ښېګڼې فیصله له مخه شوې وه نو هغوی به په باوري ډول له هغه نه لرې وساتل شي د هغه کښار قدرې به هم وانه وري او هغوی به د تل لپاره د خپلې خوښي شیانو په منځ کې اوسیږي هغه د زیاتې ورخطایي وخت به هغوی یو بڅرې هم اندېښمن نه کړي او په رښتو به له هغو سره لاس تر لاس نیولی وي چې دغه ستاسې هماغه ورځ ده چې له تاسې سره د هغې وعده کېدله آیا دغه آیت به ستاسو ویره او ډار زیات کړي که نه آیا ستاسې په زړونو کې به خشیت زیات کړي که نه راځئ چې په دنیا کې له الله نه وویریږو الله ربالعزت ته د تضرعو او د عاجزي لاسونه پورته کړو تر څو چې زموږ رب هغه ورځ په موږ باندې آسانه کړي په همدې هیله درنو اورېدونکو نور به م واورو خود یوې دمې نه وروسته درنو اوریدونکو بیا هم زموږ سلامونه او نیکی هیلې اومنئ اوس هغه حالت ځان ته انځور کړئ چې د ستر سختن په امر به حساب پیل شوی وي د الله ربالعزت د راتلو نښه دا ده هغه له ځانه سره تصور کړئ الله ربالعزت یې په اړه فرمایي په سورت فجر کې وجاء ربک والملک صفا صفا او ستا رب به خپل جلال په داسې حال کې وښیي چې فرښتې به لیکه په لیکه ولاړې وي د الله رب العزت د راتلو لوی ولی له ځان سره تصور کړئ او بیا دا خبره له ځانه سره تصور کړئ چې حساب او کتاب پیل شوی او ستاسو وار دی تاسو پوهیږئ چې ستاسو وار یعنی څه ته یې تصور کولی شئ چې کله ستا نوم واخیستلی شي ته به څه احساس کوې تاسو پوهیږئ چې ستاسو نومونه به څنګه اخیستل کیږي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الله رب العزت به هلته ووایي چې پلانۍ د پلانۍ زویه راشه حساب او کتاب ته پلانۍ یا د پلانۍ زویه راشه حساب او کتاب ته هغه به د ډېرې ویرې له امله له ځایه هم نشي خوځېدلی خو په دنیا کې بیا له الله رب العزت نه ویره نشته آیا موږ د دغې ورځې او همدغې شیبې لپاره چې له ویرې به له خپله ځایه هم نشو خوځېدلی څه تدابیر مو نیولی دا څومره ګناوې دي چې موږ په ځان پسې ورکاږي دا څنګه د سهار لمنځونه دي چې له موږ نه قضا کیږي دا څنګه دنده ده چې حق نه ادا کوو دا څنګه کورنۍ پیوندونه وه چې موږ له منځه یوړل دا څه سرغړونې دي چې د مور او پلار په حق کې کیږي دا څنګه مینې دي چې له واده پرته یې په لټه کې یو ای خلکو دا موږ څه کوو په کوم خوا او په کوم لوری روان یو پلانۍ د پلانۍ زوی د ځان تیار کړي تر څو د جبار ذات په وړاندې حاضر شي له ډېرې ویرې به یې رنګ تک تور شي له خپل ځایه به نشي خوځېدلی پرښتې به یې د هغه ویرې او ترهې له امله مخلوقاتو په منځ کې وپېژني او د الله ربالعزت په وړاندې د حاضرېدلو لپاره به یې راکش کړي محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د بخاري او د مسلم حدیث دی ما منكم من أحد إلا وسيكلمه ربه ليس بينه وبينه ترجمان لتاسو هر یو سره بس تاسو رب خبرې کوي د هغوی ترمنځ به هیڅ ترجمان نه وي بیا به خپل ښي لاس ته وګوري له خپلو عملونو پرته به بل څه ونه ویني بیا به خپل چپ خواته وګوري او له خپلو عملونو پرته به بل څه ونه ویني
او کله چې مخامخ وګوري نو اور به د ځان په وړاندې وویني. نو ای مسلمانانو، د ځان او اور په منځ کې مانع جوړ کړئ، هغه که په نیمه خرما وي. محمد رسول الله فرمایي، یعنی صدقه وکړئ. تاسې تصور وکړئ چې د الله رب العزت په وړاندې له تاسو نه وپوښتل شي، ابتلانیه، ما تا ته نعمتونه نه و درکړي، ما تا ته ښکلا در نکړه، او بیا مې تا ته امر ونکړه چې حجاب واغونده، ما تا ته مور او پلار در نکړل، او د هغوی په زړونو کې مې ستا مینه وانه چوله، ولې د له هغوی نه سرغړونه وکړه، ما تا ته قدرت در نکړه، خو تا له دغه قدرت څخه د ګناهونو په کولو کې کار واخیست. ای پلانی، از ما دیدن تا ډیر بی ارزښته باله، آیا زه درته دومره بی ارزښته او ناچیزه وم؟ زما ساتنه تا ته په دنیا کې بی ارزښته ښکاره کیده. دا ټولې خبرې به الله ربالعزت هلته د هر یو بنده سره کوي. نو درنو مسلمانانو، خویندو او ورونو، دغه او داسې نورې پوښتنې به درنه کیږي. ښه غوږ شئ او ښه مو ورته پام ونیسئ، او ووایئ چې په دنیا کې باید له الله نه وویریږو او که نه. راځئ چې په دنیا کې د الله نه وویریږو. په دنیا کې د الله ربالعزت د اوامرو او د الله ربالعزت د احکامو پابند شو، تر څو چې الله ربالعزت هغه ورځ په موږ او تاسو باندې آسانه کړي. تا ته چې الله ربالعزت نعمتونه درکړي، شکر ادا کړه. تا ته چې الله ربالعزت ښکلا درکړي، ته حجاب واغونده خورې. تا ته چې الله ربالعزت مور او پلار درکړي، د خپل مور او پلار حقوق ادا کړه، د هغو خدمت وکړه. تا ته چې الله قدرت درکړی، د الله د اوامرو د احکامو پابند شه. د قدرت نه غلطه ګټه مه پورته کوه چې په خلکو باندې ظلم وکړي او ګناهونو ته مخه کړي. غوږ شئ، بیا به هلته الله درته وایي، ای زما بنده، د خپلو عملونو نامه ولوله. که په دنیا کې دې نیک عملونه نه وي کړي، خاشې سړی نه وي تیر شوی، او د الله رب العزت له ذکر نه لرې سړی تیر شوی وي، بیا به په خپلو ناوړه عملونو اعتراف پیل کړي. تاسو د خپل پلار په وړاندې د ګناهونو عمل نامه لوستلی، نو څومره به شرمېدلی. نو اوس وار د دې شو چې عمل نامه دې په لاس کې ده، او درته ویل کیږي چې ای بنده، د خپلو عملونو نامه ولوله. همدغه وضعیت د ځانونو لپاره تصور کړئ، څنګه به د خپلو ناوړه عملونو یادونه کوي. اوس دغه حالت پایلې ته ځیر شئ، که الله مکړه، الله رب العزت په قهر شي او ووایي، ای بنده، زه پر تا په قهر یم، تا نه بخم، زه ستا هیڅ شی نه قبلوم. ای زما پرښتو، هغه بوزی، کله چې پرښتې دغه حکم واوري، نو له ځنډه پرته به په بیړه هغه بوزی، او سل زره پرښتې به هغه بوزی. بیا به وویل شي، دا هغه بنده دی چې الله رب العزت پرې لعنت کړی، او الله رب العزت پرې په قهر شوی. نو ای خلکو، تاسو څنګه د ګناهونو په ترسره کولو د الله په وړاندې مبارزې ته پاڅېدلي یاست؟ ګناه پرېږدئ، د الله رب العزت د اوامرو او د الله رب العزت د احکامو پابند شئ، تر څو چې الله رب العزت هلته در سره اسانه حساب وکړي. خو که بنده مؤمن وي، الله رب العزت به ورته وفرمایي، زما بنده ما ته نږدې شه. په دې توګه به هغه د الله رب العزت په نور او عظمت کې ډوب شي. الله رب العزت به وفرمایي، بنده ما ته نږدې شه، تا په خپل پوښښ کې نیسم، او تا ته وایم، آیا هغه فلانۍ فلانۍ او فلانۍ ګناه دې په یاده ده؟ دغه وخت به بنده په دې فکر کې شي چې کاری خراب دی. بیا به الله رب العزت ووایي، ما په دنیا کې هغه پټې کړې، او نن هم درته بخم، ای بنده، زه ولاړ شه، زه تا نه رسوا کوم، او ته مې وبخلې. اوس نو د خپلې خوښۍ تصور وکړه، کله چې د الله رب العزت له طرف نه تا ته وویل شي زه ولاړ شه، ته مې وبخلې، آیا له دغو ټولو پیښو وروسته بیا هم له الله نه باید وویریږو او که نه؟ آیا زمان ویره به الله رب العزت ته په مخ کولو کې د مینې او محبت له امله وي، او که به له ویرې څخه وي؟ دا چې الله رب العزت له موږ سره خبرې کوي او موږ ترې ویریږو، دا ویره نه ده. ویره هغه ده چې په دنیا کې د مینې او محبت په ملتیا له الله نه وکړو. الله رب العزت په سورة رحمان کې فرمایي، ولمن خاف مقام ربه جنتان، او د هر هغه چا لپاره چې د خپل رب حضور ته له وړاندې کېدو نه ویره لري، دوه باغونه دي. آیا اوس له الله څخه د ویرې او ډار په مفهوم باندې پوه شوئ او که نه؟ الله ربالعزت دې زموږ خویندو او ورونو ته په دنیا کې د نیکو اعمالو توفیق ورکړي،
تر څو چې الله رب العزت هلته زموږ سره آسانه حساب وکړي او موږ په خپل رحمت او فضل کې راونغواړي او په خپل فضل او رحم سره موږ او تاسو جنت ته داخل کړي. په هم درنو اورېدونکو، دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په لوی الله سپارم. پاتې ژوند د نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیاب اوسئ. جانانا کاش کے سستا کلیوان وائی جانانا